د ننګرهار پوهنتون مخې ته د ښاروالۍ په همغږۍ د اطلاعاتو او کلتور ریاست تر چتر لاندې او د افغان بیسیم مخابراتي شبکې په مالي لګښت جوړ شوی د کتاب لوستنې نندارتون جوړ شو چې دوه ورځې به دوام وکړي. مسؤولین وایي د دغه نندارتون څخه یې موخه په ټولنه کې د مطالعې فرهنګ دودول، ځوانان مطالعې ته هڅول او فکري رغونه ده. په دغه نندارتون کې بېلابېل علمي او معلوماتي کتابونه ښودل شوي. تشویقول کتاب ته همدارنګه د مخدره موادو د جلال آباد ښار د ځوانانو تشویق د غریب د مطالعې او د کتاب لوستلو په برخه کې کولی شي هر وګړی په دغه نندارتون کې شرکت وکړي، راشي مطالعه وکړي، تر څو زموږ هغه ځوانان چې د مطالعې نه بې برخې پاتې دي دلته هغه قسم ته موږ کتابونه لرو، تر څو چې دغه ځوانان راشي دینه خپله پوهه ویسي ځان سره خپل ذهن کې کینی فکر کې کینی. کله چې د پرسفتي مسله منځته راغله نو ټول هیواد ځوانان یې وهڅول دي چې مطالعه وکړي او دغه رقم برنامې په لاره واچوي. نو همدا و چې موږ کله چې دغه ځای ښاروالۍ د خپله جوړ شولو موږ مو ویل چې یاره دا د پانتون مخم ده او دا یو ښه موقعه ده چې تر څو موږ خپله د نګرار او د مشرقي ځوانانو ته دغه فکر ورکړو. دغه نندارتون ته راغلي کسان بیا دا اقدام ستا یو له مسؤولینو غواړي چې دغه ډول پروګرامونه زیات او پراخه کړي. اوس نندارتون وایي یو خواته زمونږ خویندې وایي جونې وایي هغوی مطالعه کولی خیر دلته به مونږ د حجاب سیستم برابر کړی پردې به مچولی وایي یو خواته هلکان او بلې خواته نجونې وایي. خو چې له اسلامي عماراتو یوه غوښتنه هم دا ده چې باید د نجونو پر مخ باندې ښوونځي پرانیزي، تعلیم د ټولو ښځینه او حق ته باید ورته ورکړي. دا د ځوانانو لپاره ډېر زیات مهم ده ځکه ځوان ته یو پیغام ورکوي چې مونږ ناهیلي نه یو، مونږ کار کوو او مونږ د وطن جوړونې لپاره د فکر جوړونې لپاره لاس په کار یو او مونږ نور ځوانانو ته دا پیغام ورکوو چې تاسو کتابونه واخلئ مطالعه وکړئ. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور ریاست د مسؤولینو د معلوماتو له مخې د مرکزي دولتي کتابتونونو د شتون ترڅنګ پلان کې لري چې په نږدې راتلونکي کې د دې ولایت په ټولو ولسوالیو کې کتابتونونه جوړ کړي تر څو د لرې پرتو سیمو او ولسوالیو ځوانان هم وکړی شي چې کتابونه ولولي او په علمي ډګر کې پرمختګ وکړي. شکیل احمد سعید، شمشاد نیوز، ننګرهار.